طالبانو ته د ټولې نړۍ سخت اختار او خبرداري په کور دننه او نړیوال ولی په طالبانو غوسه شوي. طالبانو تازه څه اقدام کړی او ولی د نجونو پر مخ د پوهنتونونو دروازې تړلې. دا ټول جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د طالبانو له لوري پوهنتونونو ته د نجونو د تګ د مخنیوي د پریکړې په تړاو نړیوالو سخت غبرګون څرګند کړی دی. د ملګرو ملتونو سر منشي انټونیو ګوترش وویل له زده کړو د نجونو محرومول د هغوی د حقونو نقضول دي او دا پریکړه د افغانستان پر راتلونکي ډیره ناوړه اغیزه کوي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکي ریچارډ بینټ بیا پر طالبانو غږ کړی چې خپله پریکړه ژر تر ژره بدله کړي. د امریکا د متحده ایالتونو د بهرنیو چارو وزیر انټونی بلینکن په یو بیان کې وویل له پوهنتونونو څخه د نجونو د مخنیوي پریکړه به د طالبانو لپاره ناوړه پایلې ولري. د افغانستان لپاره د متحده ایالتونو ځانګړي استازي توماس ویسټ هم پر یوه ټویټ کې لیکلي دي چې طالبانو نن د نه دفاع وړ تازه محدودیتونه اعلان کړل. د افغان جنو ښځو او بشري حقونو لپاره د امریکا ځانګړي استازي رینا امیری پر ټویټر لیکلي دي چې د نړۍ په هیڅ ځای کې داسې اسلامي هیواد نشته چې نجونې له تعلیمه محرومې کړي. اغلی امیری زیاتوي د داسې سخت دریځو تګلارو پر ضد باید کلک ودرېږو. د امریکا د استازو مجلس جمهوري غوښتونکي غړي مایکل مککال د یوې اعلامې په خپرولو سره ویلي چې د بایډن حکومت او نړیواله ټولنه باید د بندیزونو او ډیپلوماتیکي انزوا له لارې له طالبانو څخه د هغوی د وحشتناک اقداماتو له امله حساب کتاب وغواړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان نیټ پرایس په واشنگټن کې خبري غونډې ته د خبرو پر مهال د واشنگټن دریز داسې روښانه کړ چې طالبان به دا پریکړه له عواقبو سره مخامخ کړي. طالبان به له نړیوالې ټولنې څخه بیګانه کړي او د طالبانو د مشروعیت مخه به ونیسي. د جرمني د بهرنیو چارو وزارت ویلي دي چې طالبان له دې پریکړې سره د افغان نجونو او ښځو راتلونکي ویجاړوي. د جرمني د بهرنیو چارو وزیر وویل چې موضوع به د نړۍ د اوو سترو صنعتي هیوادونو د غونډې په ایجنډا کې سبا ته داخله کړي او د دې وزیر په وینا طالبان به بریالي نه شي. د بریتانیا او کاناډا د بهرنیو چارو وزارت هم د طالبانو پریکړه غندلې ده. د بشري حقونو د څار سازمان د طالبانو له لوري بندیز د شرم وړ بللی. د بخښنې نړیوال سازمان پر یوه ټویټ کې لیکلي دي چې زده کړې د بشر د لومړنیو حقونو څخه دي او له طالبانو یې غوښتي دي چې په دې اړه خپله پریکړه سمدستي بدله کړي. په اسلامي نړۍ کې د اسلامي همکاریو سازمان د طالبانو پریکړه غندلې او اندېښنه یې ورته څرګنده کړې ده. قطر چې اوس هم د طالبانو د سیاسي دفتر کوربه دی وایي د طالبانو پریکړې سخت اندېښمن کړي، ناهیلي کړي او له طالبانو غواړي چې د ښځو او نجونو د حقونو په برخه کې خپله پریکړه بدله کړي.